Ուրորը մոտարն ուրում չեսկականա։ Պասարորամ գերկերավանիմ նոր ծավակամ։ Ադերպը կարարարավանի է։ Նողդայնա ուրարժավով ասկել բանել մունակած մախգեկիկի բալթա։ Սծլալ այսնգը մոտարդի պայդակրա� Դա բուխան է մոտարդ է։ Մզգրիա, կզը մնդի մովա համնը դի մոտարդը մխկիրը սեգավ։ Սավաշոլ խարապ շու։ Մոտարն աղ կատաշա։ Սավայ։ Եավել է դի մոտարն աբախն աղարի, եավախ կատակեգի։ Սլևան է շավայ ուրորը սխաբարադա Սրտոլու խայստա մոտարա, Սրտոլու գրան մոտարա, կզրը մի դրտը մատ կարեմի, բախնակ վարով։ Սրկավոչի զուխայրդ է զրկավոտող դա էլը պարա, հարակատվոքը։ Համդասի, լեկսարա այշա։ Սարա այշա գրանը, դա մոտա, էսասատլերի, զրալերի, հավասլերի։ Ոյ մոտարը հավասլերի։ Մունք վկեր կավուչի հետ սմնլարի։ Սարլանան նզմոն, մշան ու պրեկլակարի չի մոն, խպալինավի մուբարիզի պայլի ու ավորդա դավամր կավու։ Պխպալ ու մահկմոգի, Սարլանան նխայնան ու դերը սաղթաս զավոր կավու։ Դարավալի։ سوک چه با خانه غواری ما کمال آغوی سارا پا نرمی سارا چلن گبی سوک زلطانا با خانه غوارا زرکوی دوی غلی کئی خلا بیولا خبر هرنکه ها؟ سوابایو کافرانو، خائنانو، داسی او سوابایی زرکوائی، ستاسی لپاره ایزا پایل وام لائٹر درکا مدورا راکا Sabada,
سمه د ملګرو تیر شو هیله کوم آرامه اوسئ. هغوی څوک دي؟ ومې ویل هیله کوم آرامه اوسئ. وروره تاسو ولیدل؟ هو ومې لیدل. څه کوئ؟ مونږ ته یې وښیه چې ټوټې ټوټې یې کړو. ګورئ ملګرو، هیله کوم آرامه اوسئ. د یو برید هڅه وشوه، موږ یې مخه نیسو. مونږ پولیس یو، یوازې آرامه اوسئ. لږ شاته لاړ شئ، شاته لاړ شئ. کله چې وختي راغئ زه به تاسو ته وایم چې ووځئ. هیله کوم آرامه اوسئ. هیله کوم. دا چې هغوی بوخت کوي موږ به څنګه شو؟ موږ ژوندي نه پرېږدي. ته چې ژوندی پاتې شې څه به وکړې؟ راځئ پاڅېږئ، پاڅېږئ. اوس څه کوو؟ نه پوهېږم، خو موږ باید له دې ځای نه وباسي جانسو. څوک به مونږ وباسي؟ نشاد بابا، نشاد بابا ته خبر ورکړه. پرېږده نشاد پسې، مګر دا مخکېشه هغوی مونږ پسې دي. مخکېشه مونږ باید وتښتو. زرکوی، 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 هلا زرکوی، ووزی هلا زرکوی، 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 زرکوی. هغوی تښتي ملګرو. مخکې شه، مخکې شه، مخکې شه. ودرېږئ. هغوی اوس چېرته ورک شول؟ تیزه ته هم نه تللي، واشانه دلته چېرته دي؟ بله بابا، دلته حالت خراب شو، ځانګړې ډله راغلې ده. څه؟ موږ تبا کړو بابا، تبا یې کړو. هغوی له دندې نه وګوښه شوي. په ملکي جامو کې راغلي بابا. خدای دې ووري. سمه ده، زه یې غم کړم. ټېلیفون بند کړه. خبره ده جان باز بابا، حالت ډیر خراب دی، ځنګلې ډله راغلې. تاسو لیونی شوي یې؟ څه وایي؟ لومړی به کتاب څنګه وهاوس تا د څه شي ځنګلې ډله؟ عاقب، عائشه، ګل او پاشا دوی دلته دي. سمه ده، هغوی بوخت کړي. پام کوه چې ودی نه دوی غام کړم. شهناز، ما هلته ته د څه شي لپاره ګمارلې؟ ته د څه شي لپاره هلته اوسېږې؟ خیرت دی بابا، ته هغوی دندې ته راغوښتې دي. څوک؟ څوک خیم؟ ځانګړې ډله خیم. راکشي ډنده ته څه وایې بابا؟ هغوی هم په ډیپو برید کړی، هم د ټاکنو په مرکز اوس پوه شوې. څه؟ دا څنګه کېدلی شي؟ ته له دنیا نه خبره نه یې، افسوس دې په تا وي. هغوی چې داسې کوم کار کړی نو ګناه یې کړې ده بابا. څه به یو کار وکم بابا؟ ته هیڅ هم نخلمه که خپله سزا به وګوري. هر څه چې کوې زر یې وکړه، که نه نو پایله به یې خو نه وي. بلې، بلې. خدای دې تاسې ووهي، له دندې نه ګوښه شوي، خو بیا هم زموږ شا نه پرېږدي. هغوی لیونیان شوي. څنګه یې داسې یو کار کړی دی؟ هیڅ نه ډارېږي. هغوی خپل عقل له لاسه ورکړی. لیلا، میرا بانیو که اغل شهناز تولو تا خبر ورکا، امنیت پولیس تولو تا خبر ورکا چه ده پیخ زایتا لرشی. عاقب دوی گناه کوی، تولو تا وای چه ده هاگوی مخوی نیسی. عاقب فرور دوی، تا دارم نایی تا تایسی. لیلا، سچی وای مخاقا وکا. سامادا عائشه، ګولې پروس وکړه.
کسان فقط می دیدی تاسو وکړه هغوی تښتي برمته شوي کسان هم ورسره دي سمه ده لږ وروسته موږ هم درځو پام کوه جانزو جانزو هغه تومانچه واخله مخکشی په ګنډو شئ په ګنډو شئ دلته راشه کینه دا ته څه کوې ثابته کړه څه شی دا چې ته پولیسه نه یې زر کو د ووله څه زر کو د ووله وی وژنه چې زه هم باور وکم ته پولیسه نه یې زرکا و جانسو دیر وقت نشتا یا تا دا او وجنا یا زتا وجنام گورا ساده کلی من توب دی زه مجبور نه یم چې تا ته څه شی ثابت کړم ووایه جانسو ته نه غواړې چې په خانه کې وخت راشي زه او ته په یاد دي ځینې وخت مو یو ځای چکر واهه هغه وخت تېر شوی دا ځناور مردار کا هر څه له سر نه پیلې و جانسو زه یوازې غواړم چې په تا باور وکړم که تاسې دواړه خپلو منځو کې پټې خبرې کوئ چې زه لاړ شم لږ وروسته به لاړ شي صبر وکړه نشتا لتا سره څنګه لما سره حمله کې مرمه پاتې وروره هم دلته باندې پاتې شو ما را روان دي ته نو شو کولای سم دلاسا پرې بریت کوو ملګرو زر کوای څو کسان پاتې شول لکه چې یوازې بې کتاب پاتې اخر هم زموږ لاسته ورسېد الحمدلله بیا هم داسې پام کوئ معلومه نه ده چې هغه بېشرف څه کوي یوازې پاتې شوې بې کتابه که زه وایي سرزوري مې نه کوله قزم یوازې نه ځم کارلوسه دا هم له ځان سره بیایم ما یو بل ځای کې ژمنه کړې ځناوره ته لومړی لاړ شه که ښځه یو زه هم درځم ځناوره خدای دې وکړي بار پاتې شوې وروره ښکاره ده چې بار بیدې لګې پاتې چختې دلای حملې شې خیر که تسلیم شه موږ تر مکامه پورې تاته پته مشرو ملګری دی بیا په خانه کوژدن دی ډېر ډاران وختل دا پخوا ډېره زړهوره وه دا چې ته نشې کولای نو ستا پر ځای زه دا سړی ولم سمه ده صبر وکړه زه یې ولم صبر وکړه خدای دې تا ووهي ولم یې
شو په تمه کېدلی. پاشا سترګې دې خلاصې کړه. پاشا هغه چېرته وتښتېده؟ تا ولیده هغه سړی؟ ونې ویشته چلې وویشته جانسو. هو نومې هم دا و. ته څه وایې؟ هغه چلې مجبوره شوه چې وویشته. ته جانسو ته وګوره. مخلانو لاس نه خوبه ونه وژل شو. زه به هېچا ته نه پرېږدم. به کتابا وړاندې رانه شئ چې ځان والام. ووده ته وایې په رښتیا چې ځان والام؟ ورکه ووده ګوره دا در نږدې کېږه. ودرېږه دا ماته ژوند دی په کار دی وروره. ژوند دی ولې ګرانه وروره؟ داسې پاسانې باید مړ نه شي. نه زه دا په ځورولو وژنه. ملګرو تاسې خپل کار وکړئ، ما ته اجازه راکړئ. بی کتابه زه اوس به تا څه وکړم؟ ها بیوه Oh,
کارلوس نو روزا وارزم آده خبر اوسا در آقا وقتا پوری مر کیگی اندیک نمکا بده خیم بی کتابه ایتم نکیگی صبروکی مراد زین خطا داد تاسه سکافای صبروکی سکافای یه فامیرا حرکت و نکی تسلیم شد لذی زین تختو زرکاو تختو اغوی تختی واسلاده و غردما حرکت و نکی درکاوی پورتا شایی اووایی تاسه گواری چه بکنی عملیات مو برباد کرد تاسه حمل مکسر الار شایی زرکاوی پورتا کهی اون باز که ممنوع که خیر دای زناورا داخل پایل دای ولی دیونه با هم وصله را که بالتا دتشی وصله سوائے دلتا شو اسلہ باتا اسلہ راکا حرام ہو سکرانا کارلوسا پورش داشا فاصل کی دوالی رتا سر دورا وقت زائی کم خلو دی خلاسا کا وائم خلاسا کا وجل کی گدا سمکاو مل گریا دیکنو سا خبر ادا سا خبر ادا درش کالو پزندام کی در کی دا مهم ندا مهم دادا چی ارزخت نلاری دستانه لپار ارزخت لری سبروکا راموسا کارلوسا ارزخت نلری ملگریه نیلری سبروکای پولیس زرکاوی مسلی موخورده بای پولیس بای مسلی موخورده بای مسلی موخورده بای زرکاوی مسلی موخورده بای مسلی موخورده بای وای وای موخورده بای وصلی مو غرد وای زرکا وای مونگ تست از دنی بول عمر شوای روان بای دیو ادالا ملگرو تا ستی او ساخت جوان پتا مدائی کچم تو اسی خبوی Thank you.
سردار صاحب تاسو د تورونو په اړه نور څه ویل لرئ؟ نه ښاغلیا، توران کسان له اجازې نه پرته د وسلوانې نښتې او د بېګناه کسانو د وژلو په تور نیول شوي. ولیکه لورې، توران کسان پرته له اجازې د وسلوانې نښتې او بېګناه کسانو ته د زیان رسولو په تور د محکمې له لورې محکمه کیږي. څنګه یې؟ اوس هم درد کوي؟ کاشکې نه وای راغلی، په روغتون کې به پاتې وي. ومو نه غوښتل چې تاسو یوازې پرېږدم. د تورونو کسانو د تور په اړه څه ویل لرئ؟ زه ټول تورونه ردم قاضي صاحب. زما موکلینو خپله دنده په ډېره ښه توګه ترسره کړې ده قاضي صاحب. هیڅ کومه جرمي سابقه نه لري. دا ټول تورونه بې اساسه دي. زه غواړم چې خبرې وکړم. مهرباني وکړه اورو، موږ کلونه د هیواد لپاره خدمت کړی. په دې برخه کې له خپلو کورنیو نه له هر څه نه تېر شوي یو قاضي صاحب. زموږ ډله ځانګړې ده، تورونه چټیات دي. د اصولو له مخې چړتیا پیدا شوي، هر څه مو ترسره کړي خو غیر قانوني کار مو نه دی کړی. موږ قانون او اصولو پورې تړلي کسان یو. ووایه، په قونسلګرۍ برید کول په کوم قانون کې راغلي دي؟ عاکف امیر له امنیتي ځواکونو سره نه خطا کړې ده قاضي صاحب. هغه یوه غلط فهمي وه، موږ په دام کې وغورځېدو. ستاسو کارلوس نومی بل ملګری د څښاک څکلو ستونزه لري او ګناهکارو کسانو ته ځوربنه ورکوي. قاضي صاحب، زما ملګری ووژله. زما په ملګری جنسي تیری وکړه. که یو دوه څپېړې مې ورکړې ګناه مې وکړه. غلی شئ، تاسو هر څه بربادوئ. یعنې ته یې نه ردوې؟ په لاسه مې دې برکت شه وروره. ژوندی اوسې وروره. په دې کارو مو زه حیران کړم. بیا وایي چې زموږ ډله ځانګړې ده. دې کار ته وګوره، معلومه نه ده چې ځانګړې ډله ده او که د مافیا ډله ده. مافیا؟ غلی شه. څه ده ووایه؟ بالتا، دا خبره سمه ده قاضي صاحب. غلی شه، ما ته وګورئ، خپل حد وپېژنئ. قانونو له دې ځاینه مه وباسم. مه هېروئ چې ستاسې په وړاندې یو قاضي ناست دی. دا قاضي هم په موضوع هیڅ حاکمیت نه لري. ښه فکر دې کړی افرندي وي پاشا. سمه ده پولیس، هغوی هم تاسې نه دي شهیدان کړي، هغه هم دروغ دي. تاسې کوم ثبوت لرئ؟ زما موکلین بېګناه دي. ما ته ثبوت وښایه وکیل صاحب. مشرا، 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 هغه اصله دونه می پیدا کړه. په کومه مار مجیده بوی چاده نکړه، پولیس وژل شوي. هغه زموږ د کسانو له وسلې نه نده وتلې. دده دی ګوره، د خدای په مرستې سره دا اصله زموږ کسان د ستونزو نه ژغوري. زموږ کسان څوک محکمه ته ځي؟ وخت تللی، موږ باید زر ځان ورسو. زر کم ماریانو، زه په تاسې ټولو ویاړو. اوس نه موږ ټول له ځانګړې ډالې نه په رسمي ډول ژغورل کېږو. خو کار مو نه دی خلاص شوی. اوس وار را رسېدلی چې تر ټولو ګواښونکي کس ته، یعنې د اسلان چنار ختمولو ته. اسلان چنار تاسې پېژنئ؟
بل نوم یې مشر دی. هغه په ظاهر کې یو ډېر ساده سړی ښکاري ملګرو، خو ډېر ګواښونکی کس دی. د خپل نوم غوندې قوي دی. زغمونکی دی. له مرګ نه نه ډارېږي. د همدې له امله باید ډېر پام وکړي. په هغه سړی ژوندی غواړي او که مړ بابا؟ که ژوندی ونیول شي ډېر ښه به وي، خو که مړ شي بیا هم ستونزه نشته. سمه ده نوشاد بابا. اصلان چنار، ماریا ژوندی نور ستا دی. اصلان چنار ما ته راغلی، بیا هر څه چې له ما نه غواړئ وی غواړئ. زر کوئ لاړ شئ. من محکمې ته ورسوم. سمه ده مشره، ډالې ځم. حاجي صاحب اجازه راکړئ، زه تاسو ته یو څه ویل لرم. بابا څه ویل لرې؟ هغه پولیس موږ نه دي شهیدان کړي. کار تیار شو، ټول تورونه په ځان منو، خدا هیڅکله نه منو. دا زموږ نه دی کړی. موږ هم دا غواړو چې عدالت پلی شي. دا چې تاسو ډز نه دی کړی نو چا کړی دی؟ ما ته یې وښیه چې زه تاسې خوشې کوم. پرته له تاسې نه بل څوک شته؟ داسې په انکار کولو نه کېږي. کوم ثبوت لرئ؟ شته قاضي صاحب. ته څوک یې؟ زه د یو شاهد شوي پولیس ورور یم. قاضي صاحب عاکف دوی رښتیا وایي. دوی خپل ځانونه په ګواښ کې واچول، خو موږ یې وژغورلو. همدارنګه د دوی دنده هم نه وه. زه هم شاهده یم قاضي صاحب. دوی زموږ د ټوله ژوند وژغوره. د ټاکنو په مرکز برید وشو، زموږ ژوند له ګواښ سره مخ شو. که دوی نه وای راغلي، اوس به زما ماشوم بې موره و. قاضي صاحب محکمې ته ځو. دا کیف دوی د ژغورلو ثبوت زموږ سره ده. باید بیړه وکړې مشره. تا اندېښنه مه کوه، زه چې درته وایم هغه وکړه. سمه ده، کوم دې هغه چې غواړې. که ما ورسره ونه لیدل په ټولو سلام ووایه. خیرات دی، کومه ستونزه ده؟ دا ژوند دی، اعتبار نشته چې څه پېښه کېږي څه نه کېږي. داسې خبرې مه کوه مشره، ته موږ ته پکار یې. حالا در کوا خبرم مخیره با سمده. سمده نور توک سوائل لری؟ قاضی صاحب زه یوازی یو زوی لرم. ملگروی غلاوالای بو غرطتو، خدای زمریانو زما زوی له هغه واشیان نه وژغوره. خدای دې تل له دوی نه راضي اوسي. خدای دې له تا نه هم راضي شي. څوک چې دوی ته خاین وایي هغوی خپله خاینان دي. بس دی نور، بس دی. وګوره اوس مې ژړا راځي. غلی شه، ما ځان په سختۍ کنټرول کړی. ګوره ملګرو، کار را تاسې خدمت کړی، خو موږ دلته ستاسې د ګناهو په اړه خبرې کوو. د خدمتونو په اړه مو هېڅ نیوکه نه لرم. قوانین دلته لیکل شوي، زه مجبور یم چې د قوانینو له مخې عمل وکړم.
قاضي صاحب هیله کوم دوی خوښه کوي. دوی مني څه خیر دی؟ زه خپل پلار سره هره شیبه د دوی له برکته غاړه ورکوم. لکه چې موټر خراب شوی ودرېږو مشره پام کوه ونه درېږې تیز شه دا د خیر نښه نه ده مشره ته سازمان کته نه ځې پام کوه له موټر نه ښکته شئ مشر وژنې بېږې دا به مالکان تا ته کار بلله که فامیره ته څه ویل لرې قاضي صاحب مونږ یوازې یو ثبوت لرو هغه هم له دې هېواد سره مینه درلودل زموږ مینه په بدر کې پیل شوه له مالاز نه تېره شوه په استانبول کې دوام لري تړلو دروازو پورې رسیږي